بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جيران، ازيكم؟ كل اللي انا بتقول روغ او جورس يا مخكنا الناس مش ده حضرت ابو بكر الصديق رضي الله عنه ده خلافات په حق او په خدال ذکر اوسي قرآني د اندام باید په بشپړ ډول پات رسول اوسي. نن راځو د ټولنیز مضمون بل واسطه مو چې ده حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خلافت له دیار لسم تر سلورشتم هجری پورې، یعنی دا سمانه دا یعنی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه کله چې خلافت وکړ او بعد له حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه د دیارلسم کال نه هغه کال کې چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه خلافت پای ته ورسېد، هغه کال کوم کال و؟ په مخکېنی لوست کوم تاسو ولوله چې هغه دیارلسم کال و. نو د همدې لپاره دیارلسم کال نه بعد تر څلورویشتم پورې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خلافت شروع کیږي، پیل کیږي. او دا چې څه کارونه کوي دا به یو ځای سره لوست کول ولو. را به شو خپل لوست مو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د واسط په شپږم کال کې د اسلام دین ته په یو څرګنده توګه مخ راوړه. نو کله چې دا اسلام ومنه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره مرستې کولې، هغه به هم هر چار کې تینا مرسته اغېستله، مشوره به کوله. نو کله چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دا مسلمانیږي او اسلام مني، نو مشرکین ته یو ډېر غټ ویر پیدا کیږي، ځکه چې هغوی وایي چې د ده طرفداران د ده ملاتړان ډېر دي په ټولنه کې. نو دا به وشي کله چې ډېر مسلمانان هم دین ته راوبولي. نو همدارنګه کله چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مریض و یا ناروغ و، هغه خپل ځان لپاره د دې لپاره چې خلک یې وشي کله یو بل چا باندې اعتماد وکړي او د هغه لارښوونې او د اسلام لپاره دا چې اسلام ډېر پرمختګ وکړي، د هغه لپاره ده وغوښته چې یو بل نفر د ده له ځایه خلافت وکړي او یا هم د اسلام دین خپور کړي. نو همدارنګه ګرانو زده کوونکو، د کله چې دا ناروغ و د مسلمانانو ته یو خط کې ولیکه تر څو چې څه کارونه چې باید له ما نه وشي. نو د دا خط ځکه ولیکه چې تر څو د ده زړه جامه شي او دا پوه شي چې باید له ما هم مسلمانان وشي کولی په ښه ټولنه کې ژوند وکړي او د اسلام د خلافه کارونه ونه کړي. نو همدارنګه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د دیارلسم هجري نیټې نه بعد د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خلافت شروع کیږي، پیل کیږي، چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په ځای خلیفہ کیږي، یعنی د هغه یو جانشین کیږي او د تا کار سپارل کیږي. نو د ده مهم کارونه په خپل هغه سیمه کې سول داول د اسلام خلافت لمن یې د مصر، شام، یمن، همدارنګه د افغانستان د لویدیځو خواته یې خپور کړه. نو کله چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اسلام کې بلنه ومني، نو د اسلام لمنه ډېرو ځایونو ته، مصر ته، همدارنګه شام، یمن او د افغانستان لویدیځو خواګانو ته خپور کړ، چې دا د مسلمانانو د شمیر ډېر کولو لپاره یو ګټور کار و. سربېره د سیمو اداره کولو لپاره منظم ادارې جوړې کړې، د دې لپاره چې په یو سیمه کې نظم اوسي، ټولنه په ګډوډۍ او بعد وختي په لور روانه نه شي. د هر کار لپاره یو منظمه ادارې جوړې کړې او هلته یې خلک وټاکل تر څو اداري کارونه وکړي. نو د ده لومړنی کار په اداره کې څه و؟ د ده لومړنی کار په اداره کې د بیت المال جوړول. نو بیت المال څه ته وایي؟ بیت المال یعنی خزانه، چې نننۍ خلک ورته د مالیاتو دولت هم وایي. نو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په اداره کې د بیت المال جوړ کړ د خزانې لپاره، تر څو خلک راشي او هلته خپل مالیات وټاکي. نو همدارنګه سربېره د ده مهم کارونو څخه بل د چارو ترسره کولو لپاره یې پرهیزګاره کسان مقرر کړ. هغه کسان چې ده خپله پېژندل، هغوی پرهیزګاره وو، مسلمان ول، د دین د اسلام په دین په اړه ښه پوول او خلاف کارونه نه کول. نو ده ټول هغه کسان په دې ادارو کې مقرر کړل تر څو په یوه ټولنه کې د ګډوډي، د جنگ او همدارنګه د بدوختي نه مخنیوی وشي. سربېره د خلکو لپاره د ژوندانه ښه کولو لپاره، ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې هغه خلک په ښه ژوند وکړي په ښه ټولنه کې، هغوی ته پلونه، جوماتونه، مدرسې، کاروان، همدارنګه نوي ښارونه یې جوړ کړل تر څو هغه وشي کولی په یو ښه ځای کې ژوند وکړي. نو سربېره د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په خلافت کار کې یو مهم کار یې دا و چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د هجرت نیټه مسلمانانو ته د تاریخ مبدا کړه،
وټاکړه. نو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د هجرت نیټه باندې موږ ټول پوه شو، دا د څه برکت نه؟ دا د همدې له برکت نه چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په د هجرت نیټه مسلمانانو ته یو مبدع تاریخ وټاکه. نو سروې لرې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په وخت کې د هر ورځ هر شپه ورځ به خلکو په سیمه کې ته او د هغوی احوال به اخیسته، او کله چې د ده کارونه خلاص شو نو بالاخره دا په څلورویشتم کال و، په دېرش شپېته کلنۍ عمر کې د وفات شو او له دې دنیا څخه لاړ. نو کله چې نو د ده یو کیسه دلته لیکل شوې کتاب کې چې دا څرنګه په شهادت رسیږي او کوم کارونه کومې پېښې منځته راځي. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نبوي مسجد کې یا نبوي جومات ته ځي، هلته خپل لمونځ ادا کوي، د سهار لمانځه ادا کولو لپاره ځي. نو کله چې دا په لمانځه وي نو یو د دوی مشرکین چې د هغه یو آتش پرست دي، یعنی اور یې د اور پیروي کوي او د هغوی اور خدای و، نو هغه راځي ورسره لاس کې هم داسې یو لوی شمشیري هغه ته هغه په زهرو کاکړ کړی وي. نو کله چې هغه د سهار لمونځ کوي همدغه کافر یا مشرک دا راځي او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په شهادت رسوي، او هغه ته هم خدای پاک یو د شهادت مرګ په نصیب کوي په دېرش شپېته کلنۍ کې. نو ګرانو زده کوونکو، موږ باید د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د زموږ د پیغمبرانو کارونه دا ټول باید موږ تعقیب کړو، د دوی څخه ښه پیروي وکړو، هغه ښه کارونه ښه صفات چې دوی کې دي هغه په خپل ځان کې هم پیدا کړو، او موږ داسې کولای شو چې په ښه او عدالت او په هوساینه کې ژوند وکړو. که موږ داسې اسلامي کارونو ته پام وکړو او موږ هم ترې یو لوست زده کړو، نو دا زموږ نننی لوست. تاسو باید په ښه توګه خپل لوستونه مو ولولئ او دا درس مو ښه توګه باندې زده کړئ. کورنۍ دنده مو همدا ده، دلته کتاب کې تاسو نه د څلور نویمې صفحې کې تاسو نه درې پوښتنې شوي دي، تاسو دته په اسانۍ سره ځواب ورکولی شئ، ځکه چې موږ سره مو یو ځای لوست ولوسته. که غواړئ زموږ نورو ویډیوګانې هم وګورئ، زموږ چینل سبسکرایب، ویډیوګانې مو لایک کړئ، کوم سوال پیشنهاد یا انتقاد لرئ موږ سره په کمنټونو کې شریکولی شئ. تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم. د الله په امان، ښه وخت ولرئ.